نمائندگان چې کوم دی تحصیل درګي ګیله کوي جناب ارشاد مومن صاحب په دغه خبره باندې پتون وخی سوای دغه حواله سره زه ډیر انرژیټیک الحمدلله او د لالوی احسان د ضرورت وان او طاقت مې ډیر زیات دی او پاره وجه باندې زه پروګرامونو کې چې بس خاص کر بیا زره ځوان کول سره چې کوم دی ډیر مینا او محبت لرم د تحصیل درګي د عوامي نېشنل پارټي کوم ګورو صرف دو کسانو اپلای کړو وجوهات سکی دیشی د عوامي نېشنل پارټي د منشور نارا یا غنرټي واغ شانت پاد نشوا یا د اوټر زاغ شانت اعتماد پاتې نشو تا دلته زمونږ ډېر اتفاق دی ډېر په یو خبر و دریګو په یو خبر را غونډيګو په یو خبر باندې خوريګو په دې وجه باندې چې کوم دی په پارټي کې دنه کمپټیشن ډېر کم دی کده نو د نش برابر دی او دوه کسانو اپلای وکړل بیا هم پارټي لیډرشپ ته سي دی چې هغوی ستونزو ته ګوري کارکردګۍ ته ګوري کردار ته ګوري. السلام علیکم د قام ټی وی د پودکاست په سلسله کې په دویمه برخه کې درته د قام ټی وی په شیشه باندې په خیراله او خرکلې ویم. نن را سره په دې پروګرام کې ملمه ده د ملاکند د عوامي نېشنل پارټي جنرال سیکرټري چې د روان الیکشن د جنرال الیکشن د صوبایي اسمبلی کاندیډیټ هم ده جناب ارشاد مومن صاحب خپل پروګرام کې هرکلی او فخیراله ویم. نن زمونږ سره چې کوم ملمه ده جناب ارشاد مومن صاحب د عوامي نېشنل پارټي د ملاکند جنرال سیکرټري د هغوی په فن شخصیت او کوم چې د هغوی سیاسي خلې ځلې دي سټرګل دی په هغې باندې به انشاءالله خبرې کوو. د ټولو نه اول د هغوی تعارف ته راځو. صاحب عوام اورېدل غواړي چې جناب ارشاد مومن صاحب څوک دی د څونه وخت نه په دې سیاسي منظرنامه کې د عوامي نېشنل پارټۍ نمایندګي کوي په څونه تنظیمي حدو باندې پاتې شوی دی او څو پیرې ورته ټکټ میلاو شوی دی؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې خو زه د قام ټی وی د حماد کشر نیازبین بچی ډېر په انتها مشکور او منون یم چې خپل قیمتي وخت یې موږ له راکړو او بیا د هغې نه پس تاسو د تعارف خبره وکړله. تعارف به زه مختصرا دا ووایم چې تقریبا په 2006 کې ما د عوامي نېشنل پارټۍ نه د خپل کیریر آغاز کړی دی. د دې نه مخکې زه انجینیر وم په NRTC هری پور کې نېشنل ریډیو ټیلیکام کارپوریشن کې او بیا مې خپل جاب پرېښود او کلي ته شوم. هغې نه پس مې د خپل سیاسي کیریر آغاز وکړو. په 2010 کې د عوامي نېشنل پارټۍ تحصیل درګۍ جنرل سیکرټري منتخب شوم. په 2014 کې په دویم ټینور کې بیا تحصیل جنرل سیکرټري منتخب شوم او په 2018 کې په 2015 کې بلدیاتي الیکشن راغی او په هغې کې زه د پارټۍ په ټکټ تلاټیم په ټکټ باندې تحصیل ممبر منتخب شوم. تحصیل کونسل درګۍ ته لاړم او بیا په 2018 کې زموږ انټرا پارټي الیکشن و د پارټۍ په هغې کې زه د ضلع جنرل سیکرټري منتخب شوم او په 2023 کې دا الحمدلله د عوامي نېشنل پارټۍ د پی کې 22 امیدوار منتخب شوم. بلکل کومنګ وګورو د تاسیس درګۍ په سیاسي منظرنامه کې کومنګ ارشاد مومن صاحب پیژنو نو یو ډېر د بنګ غونده کې کردار دی چې ډېر ښکاره غږیږي. سیاسي نمایندګان چې کوم دی تاسیس درګۍ ګیله کوي جناب ارشاد مومن صاحب په دویمه خبره باندې پتون وخی سوای دغه حواله سره هغوی وایي چې سیاست چې دی دا د نظریاتو جنگ دی دا د سوچونو جنگ دی دا خو جسمانی یا عصابی جنگ نه دی. په دغه خبره را سره لګونته کې خبرې ښکاره کوي واضح کوي حماد خانه سیاست منم چې دا د نظریو جنگ دی دا د سوچ او د فکر جنگ دی دا د اعصابو جنگ دی. عوامي نېشنل پارټي خو اسیم چې کوم دی نو دا د تشدد پیروکار دی. بابا په فلسفه باندې روان خلک یو خو دا هر انسان ذاتي فطرت هم یو ذاتي خوی نه وي. بس اوس که زه دا خبره وکړم کېدای شي زه په دې باندې بدې ښکاره شم خو زه بیا کوم فطرتن زه ډېر مست یم او زه ډېر انرژیټیک یم الحمدلله او د الله لوی احسان دی چې د زړه توان او طاقت مې ډېر زیات دی او په هغې وجه باندې زه پروګرامونو کې چې بس خاص کر بیا زه ځوان کول سره چې کوم دی ډېره مینه او محبت لرم ځکه چې دا زه را روان د دې قوم او د دې خاورې سرمایه ګڼم. نو ظاهره خبره ده چې ځوانانو ما سره ډېره زیاته مینه کوي که د هرې پارټۍ سره تعلق ساتي د هر ګوند سره تعلق ساتي زما سره ډېر مینه محبت لري
چې کله په پروګرام کې بیا زما ځوانان ډېری جوش جذبه ډېری بیا زما جذبه د هغې نه بړکا چې کوم دی د پتون په شکل کې کله راوځي او کله چې کوم دی د جذباتي خبرو په شکل کې راوځي بس همدا خبره ده. بالکل دا خو مونږ هم د دې خبرې دا خبره تسلیم او چې ډېر یو انرژیټک کاندیډیټ کو د تحصیلي درګۍ کې د عوامي نېشنل پارټۍ دی نو هغه جناب ارشاد مومند صاحب دی. په تېر شوي الیکشن کې مونږ لیدلي وو چې د مختلف پارټیانو خلک جو ځوانان به راتلل او تاسو سره به عکسونه ایستل تصویران به ایستل د خپل محبت اظهار به کو. یو ډېر اهمه پوښتنه ده چې د هر یو ځوان او د سیاسي شعور لرونکي په ذهن کې راځي دا خبره را برسېره کول غواړم چې کومونږ وګورو په نورو پارټیانو کې پولیټیکل پارټیز چې کوم دي هغه کې په ټیکټ باندې جنګونه شروع وي د ټیکټ دنیا بلا خلک افلای کوي یو هلې ځلې پکې روانې دي د تحصیلي درګې د عوامي نېشنل پارټۍ کومونږ وګورو صرف دوو کسانو افلای کړې وه. وجوهات څه کېدای شي د عوامي نېشنل پارټۍ د منشور ناره یا هغه نریټیو هغه شانتې پاتې نه شوه یا د ووټرز هغه شانتې اعتماد پاتې نه شو. تاسو ته کو ټیکټ ملاو شوی هم دی نو په یو ډېر غټ کمپټیشن کې تاسو راغلي وئ د یو کنډیډیټ سره په دغه راته لږه خبره ښکاره کوي چې صرف دوه کنډیډیټو افلای کړې وه څه وجوهات کېدای شي؟ دا د الله پاک لوی احسان دی چې په عوامي نېشنل پارټۍ کې مینه هم ډېره ده عزت هم پکې ډېر دی محبت هم پکې ډېر دی اخلاص هم پکې ډېر دی او دا دلته نه دی دا د ټولو پښتنو په هر ګوټ کې چې کوم دی خور دی چې د عوامي نېشنل پارټۍ سره تعلق ساتي. اوس په زه دا ووایم چېرته د پی کې بای سوالې سره به خبره کوم تاسو چېرته ټیکټ ته اپلای کمو کسانو کړې وه زه به مختصرا دا ووایم چېرته دلته عوامي نېشنل پارټۍ په پی کې بایس کې بالکل جسټ آی کې دی او کور او د فیملی مثال دی نو دلته زموږ ډېر اتفاق دی ډېر په یو خبره ودرېږو په یو خبره راغونډېږو په یو خبره باندې خورېږو په دې وجه باندې چې کوم دی په پارټۍ کې دننه کمپټیشن ډېر کم دی کدی نو د نش برابر دی او دوه کسانو اپلای وکړله بیا هم پارټۍ لیډرشپ داسې دی چې هغوی ستونزو ته ګوري کارکردګۍ ته ګوري کردار ته ګوري په میدان باندې او عوامي نېشنل پارټۍ واحد داسې جمهوري پارټۍ ده چې دا خپل ټیکټونه نه په پیسو ورکوي نه په لینډ کروزر ورکوي نه په ګاډو پراډوګانو باندې ورکوي دا په میدان باندې چې کوم دی کارکردګۍ ته ګوري د هغې په بنیاد باندې زه ډېر د غریبې طبقې د مډل کلاس خاندان سره تعلق ساتم او دا زما په خیال زما یو زنده نمونه یو مثال دی زما په شکل کې چې عوامي نېشنل پارټۍ په ما باندې اعتماد اسار وکړو پی کې بایس کې مال ټیکټ راکړه. سر تاسو خبره کوئ چې عوامي نېشنل پارټۍ عمر له میرټ ګوري په میرټ په بنیاد باندې ټیکټ ورکوي که مونږ وګورو د عوامي نېشنل پارټۍ عمومي کارکردګۍ ته نو په مردان کې مونږ یونیورسټي نو په سوابۍ کې مونږ یونیورسټي نو په چارسده کې مونږ یونیورسټي ګورو داسې دنیا بلا نورې پبلک لایبرریز ګورو د نن ورځې پورې څومره چې سیاست شوی دی په تحصیلي درګۍ کې څو څو پیرې عوامي نېشنل پارټۍ ته موقف ملاو شوی دی د اقتدار خو د وسه پورې زما د تحصیلي درګۍ بچې چې کوم دی نو کله کله سوات ته هغې غرونو باندې پناه شي جانزیب کالج ته ځي کله مردان کالج ته ځي کله اسلامي کالج پېښور ته ځي او کله اسلام آباد ته ځي نو تاسو څه وایئ چې دلته خو په میرټ باندې هغه هغه وختونو کې هم ټیکټونه ملاو شوي وو تحصیلي درګۍ د یو غټې تعلیمي ادارې نه ولې محرومه ده ایون په ټول تحصیلي درګۍ کې یو پبلک لایبرري هم نشته دې کې داسې داسې کلي دي اخرنۍ خبره واضح ومه چې غټ غټ درې څلور کلي دي په هغه کې یو پرایمري سکول قدر نشته په سوونو کورونه دي هغه کې تاسو څه وایئ که تاسو ته موقع ملاو شوه څه تعلیمي پلاننګ یا داسې د ادارې څه سوچ تاسو سره شته چې د تحصیلي درګۍ د بچي راټول کړي دغې ادارې ته؟ د افسوس خبره دا ده چې زمون پښتانه من حیث القوم به انتها اخلاص مندم دی او به انتها جذباتیان دی او ډېر د معافۍ سره او ډېر د بخښنې سره هر څلور کاله پنځه کاله ټنۍ ور بعد دوی چینج غواړي او نوي خلک راوستل غواړي او نوي چهرې راوستل غواړي د دغې اقربۍ له کبله په 2008 کې عوامي نېشنل پارټۍ ته اقتدار ملاو شو او د 2008 نه د 2013 پورې چې عوامي نېشنل پارټۍ د باچا خان سپیانو کم کردار د دې خاورې د پارولو بو هغه که په دینی لحاظ څه دی که په معاشي لحاظ څه دی که په معاشرتي لحاظ څه دی که په تعلیمي لیول باندې دی که د صحت په لیول باندې دی په هر لحاظ سره چې کوم دی او کردار ولو بو هغه دومره انتها وه چې د پاکستان په تاریخ کې 50 کلن او 60 کلن او 100 کلن تاریخ کې چې کوم دی دومره کردار د دې خاورې د پاره نه دی لوبولی شوی نه دومره ترقی د ترقی کارونه شوي دي. اوس ډېر د بدقسمتۍ نه تاسو ته مو چې پښتانه یو بدلون هر وخت غواړي بیا د بدلون والا خلک راغله او بیا تقریبا 10 سال په دې صوبه باندې مسلط وو
نو که په عوامي نېشنل پارټۍ باندې او د پښتنو په مشرانو باندې دا اعتماد دوباره شوی وی، زما په خیال چې دا صوبه په څومره لږ وخت کې 15 کاله کې چې څومره ترقي کړې وه دا به نور هم ډېره مخکې تللی وی. باقي پاتې شو که د پی کې بایس خبره وکړم او د تعلیمي لیول خبره وکړم، نو تاسو ماته ووایه چې د سن 97 نه پس دلته په اقتدار کې عوامي نېشنل پارټۍ کله راغلې ده؟ په سن 97 کې چې کوم دی نو نیک عمل خان خدای بخلې ایم پی پاتې شوی و، غم زما په خیال ټول 1.5 کالو کو 2 کاله پاتې شوی، خو په دومره ټینور کې به سړی څه وکړي لکه په دومره ټایم کې. ان شاء الله که عوامي نېشنل پارټۍ له پی کې بایس کې خدای پاک اقتدار ورکړو نو څوک چې ډېرې خبرې کوي اکثر بې دروغ وي. منګه ملي خلک یو، پریکټیکل خلک یو، او پریکټیکلی میدان باندې خلکو ته ښیو انشاءالله. انشاءالله څنګه چې ما په آغاز کې یو خبر وکړه چې په تحصیلي درګاه کې جناب ارشاد مومند صاحب ډېر ښکاره غږیږي، ډېر ښکاره خبرې کوي، که موږ د عوامي نېشنل پارټۍ په قربانیانو باندې خبر وکړو یا په جدوجهد او سټرګل باندې خبر وکړو، نو په دې جدوجهد کې میاں ابتهار حسین صاحب خپل یو ځانګړی بچی هم هغه وفات شو. که موږ د بلور خاندان وګورو غټ غټ خلک په دې جدوجهد او سټرګل کې لاړله، اسې چې تاسو د میدان تر وتی دغه سټرګل او جدوجهد هم شروع کړی دی، چېرته نه یېریدلی په ځان باندې یا چېرته یره در سره نه ده پیدا شوي، صدر ته تھریټس ملاو شوي دي نه دي ملاو شوي، یا درته ذهن کې دا خبره نه راځي چې دونه ښکاره خبرې کوم د دې به ماته سي ریئکشن ملاویږي؟ داسې ده چې عوامي نېشنل پارټۍ د ورکر په حیثیت د خپل ورکر داسې پرورش کوي او داسې ګروت کوي چې دا د یره والا خبرې چې کوم دی دا عوامي نېشنل پارټۍ د ورکر په مزغو کې نه وي. او موږ الحمدلله د بابا پیروکار یو او د عدم تشدد پیروکار، په دې خبره باندې ډېر ټیک ټاک پوه یو چې مرګ یو پیره دی. دا خبرې ماته هم ډېرې زیاتې کېږي، تریټس هم راکول کېږي، ملګري هم راته وایي احتیاط کوه، هغه کوه، دغه کوه، خو بس په دا یو خبره باندې بیلیف ساتم په خپل رب باندې، د رب په ربوبیت باندې، بیا په دې خبره باندې چې مرګ یو پیره دی. د بشیر بلور خبره چې د ګور شپه په کور نه تیریږي، بس دو پیرې مر نه راځي، یو پیره راځي چې په کوم ځای کې لیکلی دی هغه الله لیکلی دی، چرچانه لیکلی دی هغه الله لیکلی دی. لہٰذا به خپلې ستونزې کو، خپله منډه وو او دا خبرو پروا نه ساتو. بس ډېره ښه خبره تاسو وکړله چې بطور پښتون زموږ په کار دی چې سینه ډاډه سینې سترګې نه ښکته کېږي، او دغه ما ستاسو په ژوند کې او په جدوجهد کې څومره چې نه چې وخت نه چې تاسو پیژنم ما دغه حیثیت او خصوصیت په تاسو کې لیدلی دی. اخرنۍ پوښتنه کوم، عوامي نېشنل پارټۍ چې روان کوم الیکشن دی تاسو ته ټکټ ملاو شوی دی د صوبۍ اسمبلۍ، د پی ډی ایم سره چې کوم اتحاد و کو د عمران خان خلاف اوټ آف نو کانفیډنس و، ستاسو په نېشنل اسمبلۍ کې چې کوم حیدر خان دی هغه هغوی له ټکټ ورک اوټ ورکړ، او بیا کو وس په نږدې ورځو کې زمونږ د پرایم منسټر د شیبا شریف خلاف اوټ آف نو کانفیډنس رالی، نو د هغه په حق کې کوم اوټ استعمال شوی دی هغه هم حیدر خان استعمال کړی دی، یا زمونږ چې وس صوبایي کم اجلاسونه کیږي باقاعده پکې عوامي نېشنل پارټۍ انده، تاسو سوی چې پر روان الیکشن کې به تاسو د پی ډی ایم سره لاسونه ورکوئ کنا په هغوی نه به جدا د خپلې پارټۍ د منشور او د ایجنډې لاندې خپل الیکشن کوئ؟ داسې ده که نه چې ابل وده سره ملګري راغلي وو، هغوی مې انټرویو اخیستله، او د پی ډی ایم والے سره هم دا سوال وکړو. هغه انټرویو چې کله د فیسبوک په شیشه باندې راغله نو په هغې باندې بلا ملګرو کمنټ کړی وي چې راجی صاحب دروغ مه وایه او تاسو د پی ډی ایم حصه یې، ما ویلو چې موږ د پی ډی ایم حصه نه یو. نو اوس دا افسوس کوم چې په کمنټو کې چاله جواب نه شم ورکولی، هغه ملګرو ته دا ما ویلی نه شو چې تاسو راشئ ما سره په حجره کې کینئ، زه به ته بیا وښیم چې موږ د پی ډی ایم حصه یو که نه یو. منګه ښه فخر یو وایو چې موږ کال 1.5 کال مخکې باقاعده په باچا خان مرکز کې زمونږ ټولو صوبایي مشرانو مرکزي مشرانو چې کوم دی پریس کانفرنس کړی دی، موږ د پی ډی ایم نه جدا شوی یو. په دې وجه باندې موږ نه د مرکز په مرکزي حکومت کې په منسټرو کې حصه واغستله، دلته ګورنري او عوامي نېشنل پارټۍ ته آفر شوی وه، نه موږ هغه واغستله، نه نور مراعات واغستل، نن په نورو مراتو کې کار وساتو. خلک دام و چې را تیر شوي ضمنی الیکشن کې امل ولی خان ولاړو او د پی ډی ایم د پارټۍ د په شکل کې ولاړو، د پی ډی ایم د اتحاد په شکل کې ولاړو. دا خبر هم زه برملا کول غواړم چې امل ولی خان
زمنګ د ټولو پښتنو فخر دی، د ټولو پښتونخوا شمله ده. هغه چې کله عمران خان ته د کینډیډیټ په شکل کې مخامخ ودرېده، نو هغه یو د پی ڈی ایم پارټۍ ته دا نه دي ویل چې ته ماته مه ودرېږه او ما د اتحاد په شکل کې ودرو. دا د پی ڈی ایم د پارټو خپل کوآپریشن و چې هغې خپله فیصله دا وکړه چې موږ په چارسده کې ایمل ولی خان ته په مقابله کې خپل کینډیډیټ نه ودرو. دا د ایمل خان ریکویسټ نه و، لہٰذا دینه دې څوک د پی ڈی ایم معنی نه اخلي. باقی زیات خلک دا خبره کوي چېرا کلا د پی ڈی ایم د پارټو اشتراکي حکومت جوړېده او یا اوس دوباره چې کوم دی شہباز شریف د اعتماد ووټ اغسته، نو په دې کې حیدر خان اوتی چې کوم دی هغوی له ووټ ولې ورک. دا خبره زمنګا د پارټۍ ښکاره بیانیه ده چې د تحریک انصاف سره که ټیک دی که غلط دی، خو په یو شکل کې موږ تلل نه غواړو. عوامی نیشنل پارټي د تحریک انصاف سره د دنیا په یو ډګر چلیدل نه غواړي او تل ورسره نه غواړي، نه د هغې فیصلو ته او نه د هغې خبرو ته او نه د هغې بیانیې ته موږ ټیک ویلی شو. لہذا بیا موږ سره چوایس بل نه و، چوایس هم دا یو پاتې کېده چې که شہباز شریف ټیک وو که ټیک نه و، که پنجابی وو که پنجابیت پکې وو، که د هغې سره په کولیشن کې کومې پارټۍ وي هغه ټیک وي او که ټیک نه وي، خو موږ مجبوری موږ کم از کم په دغه لحاظ سره چې موږ تحریک انصاف سره تلل نه غوښتو عمران خان ته هم ټیک نه ویلې، لہذا بیا موږ ته د هغې نه دا ښه چایسو چې مطلب موږ په دې وجه باندې ولا ووټ ورکړو. زیات تر خلک دا اعتراض کوي چې عوامی نیشنل پارټۍ چې کوم ډیمانډ دی هغه د پښتون چې دی نو یو قسم سپرمیسي دا، یا چې کوم صوبایي خود مختاري دا کو تاسو یو غټ اچیومنټ 18 امنډمنټ هغې کې هم دغه د صوبایي خود مختاري هر څه خبرې کیږي، نو که بیا موږ د دوو پارټو کمپیریزن وکړو، پی ټی آی چې کوم دی نو په هغه کې د دنیا بلا پښتانه منسټرس دي، د کے پی کے نه پکې هغه غټ غټ سیټونه اوښدي هغوی ته ملاو شوي دي، خو بل طرف ته موږ ای پی ڈی ایم ته وګورو نو په هغه کې چې زیات تر مشري ده نو هغه د پنجاب ده. کو مونږه د ایم ایل ولی صاحب بیانات وګورو، د تخت پنجاب چې کومه خبره هغوی کوي چې یاره د پښتنو چې کومه بالادستی ده دا قایم شي، نو آیا کو مونږه د پی ڈی ایم او د پی ٹی آئی موازنه وکړو؟ نو په پی ٹی آئی کې زیات تر د پښتنو مشري ده، نو سیم تاسو چې کوم ډیمانډ کوئ هغه آلریډی ده، وجه څه ده؟ منشور وجه ده یا د ناری وجه ده چې د پی ٹی آئی چې کوم منشور دی هغه د پښتنو په حق کې نه دی، یا د هغوی چې کوم ستړي دي هغه د پښتنو په حق کې نه دي؟ څه وجوهات؟ په تحریک انصاف کې چې کوم دی څومره مشران دي، بې شماره پښتانه مشران پکې دي، د هغې کردار د پښتون قام دپاره د پښتنې خاورې دپاره ماته وښیه. که نه دلته په صوبه کې هم لس کاله ګورمنټ پاتې شو، په دې کې هم ته ماته کردار وښه چې د دې صوبې دپاره د دې خاورې دپاره څه کردار ولوبېده. خو په ځمکه باندې چې کوم دی په ریکارډ باندې پراته دي او ټولې دنیا ته مخامخ دي، عوامی نیشنل پارټي خو د پښتون خبره کوي، د پښتنې خاورې خبره کوي، د پښتون قام د پرمختګ خبره کوي، د پښتون قام د وقار او د عزت خبره کوي، د پښتنې خاورې د عزت او د وقار خبره کوي، د پښتنو د وسایلو خبره کوي، او د هر ځپلی شوی قام د ملګرتیا او د مدد خبره کوي، د هر ځپلی شوی قام خلاف چې کوم ظلم کیږي هغې ته د ودرېدو خبره کوي. نو لہذا عوامی نیشنل پارټۍ سره د تحریک انصاف په کاز او په منشور او په مقصد کې ډېر آسمان او د ځمکې فرق دی. موږ د پښتنو خبره ده نن نه، د باچا خان د وختو نه را روانه خبره ده، د پښتون قام خبره کوو، د پښتون لس د عزت خبره کوو، د هغوی د تعلیم خبره کوو، د هغوی د وسایل خبره کوو، د هغوی په وسایلو باندې د خپل اختیار خبره کوو. دا خو موږ د نن نه د باچا خان نه د ایمل ولی خان پر دا سلسله روانه ده، او بیا د باچا خان د تحریک چې کوم دی یو یو ادناس پی به هم دا خبره کوي، د پښتون قام او د پښتنې خاورې خبره به کوي، د پښتنو د عزت خبره به کوي، د هغې د وسایلو خبره به کوي، په وسایلو د اختیار خبره به کوي. دا موږ کوو، دغه د تحریک انصاف یو مشر یو پښتون مشر هم ونه کړل، لہذا موږ د هغوی سره تګ ناممکنه خبره ده. بهترین او ډیر اهم او مهم پوینټ تاسو راچوت کو چې کو زمونږ د پی ټی آی یا د پی ډی ایم چې کوم فرق دی غدا دی چې عوامی نیشنل پارټۍ د پښتنو د وسایلو او د مسایلو خبره کوي. په دغه پښتنو په مسایلو او وسایلو باندې ماته لګي چې د عوامی نیشنل پارټۍ په شانتي پر زور آواز د وسه پورې چانه دی چوت کړي، نور پارټیانو کې دنیا بلا پښتانه نمائندگان شته، خو هغه شانتي د پښتنو په وسایلو مسایلو باندې خبرې ونه کړلې. داو د جناب ارشاد مومن صاحب د را روان جنرل الیکشن د صوبایي اسمبلی نماینده او د ملاکنډ د عوامی نیشنل پارټۍ جنرل سیکرټری چیر په مهمو مسایلو باندې کم چې د تحصیلي درګې ته مخې ته دي، کم چې پښتنو ته مخې ته دي، په هغه ټولو مسایلو وسایلو باندې خبرې وکړلې. په اخره کې په دغه یو شعر باندې
اختتام کوم او دغه یو شعر دغه نډر او بے باکا سړی جناب ارشاد مومن صاحب ته ډالۍ دی، چې د جبر نه باغی د انقلاب سړی دی نمري، د وخت د گزارون د جواب سړی دی نمري. ستاسو د مهم وخت را کولو یو جهان مننه. د الله فامان، د لوی الله فامان.